जी कराची ख़ार की तेरो सो रोज़ों के कम दा कड़कीजन सूरत हाल और द के कम हालात ख़राब हो खल्क खपल कोरोना पर मैसूर शो कारोबार बंद हो ट्रैफिक बंद हो नन तासु संग गोरी बिगाश पे मुतहदा कौमी मूवमेंट मशर दे अल्ताफ़ हुसैन द कला खपल कसान होता द खपल एहतजाजुनो ख़त्मवलो कला तो एहतजाजुनो ख़त्म की अगन पस कराची ख़ार के यो ज़लबिया अमन अमान ښکارا شو او دا ګوري تاسو څنګه د ټریفیک روا دوا دي دکانونه مارکیټونه کلاو دي پېټرول پمپونه کلاو دي تاسو د دا مهم څه کراچي ښار کې یو ورځ بند شینو دا د ارباو روپو د کې کم د هغه نقصان کیږي ولې چې کراچي ښار دا څه کم د پاکستان معیشت هب ګڼل کیږي د ځکه موږ د خلکو سره خبرې هم کوو د خلکو نه به تاسو کوو نن څه کم د ښار صورتحال لیک ټریفیک روا دوا دي مارکیټونه کلاو دي په دې اکل به خلکو سره خبرې کوو څه دی موږ ته سوي رن دار تو ہے نن کراچی خار سے کم دے اغا بیا اور کے رونق دی ٹریفک کلاو دے مارکیٹونه کلاو شو دا څکلا بنشي خار نو تاسو دې کې څه نقصان دي دی کې خو زمونږ ډیر زیات غټ نقصان دی کنه یو خدای نقصان دی چې ټول خلک غریبانان دي کارونو ته ځي بیا کارونه بند وي بیا غینه بعد داسې نور مشکلات دي چې سامان نه ملاویږي راشن دپاره بل دا مشکلات د چې مونږ پرونم چې مونږ راوتلو دکان ته راتلو نو مونږ ته پته ولګېده چې یاره د حالات خراب دي نو بیا د نیم میلیارډ نه ستانه شو نو موږ ته ډېر زیات مشکلات دي نو حکومت ته دا پکار دی چې دو خپله کې کیني چې صحیح غوندې کې فیصله وکړي یار چې عوام ته مشکلات نه وي او نورو غریبانانو خلکو ته هم مشکلات نه وي ګران کتونکو زموږ سره یو رکشې والا دی نه به تپوس کوو نن څه کراچي ښار کې بیا ځل امن ښکاره کیږي د ځکه گاڑی روا دوا دی سی جان السلام علیکم السلام یہ بتا دیجیے کہ کراچی میں اب پچھلے دنوں جو حالات خراب گزرے ہیں اور آج امن نظر آ رہا ہے گاڑیاں چلتی نظر آ رہی ہیں ٹریفک چلتا نظر آ رہا ہے دکانیں کھلی ہوئی ہیں جب حالات خراب ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کو کیا مشکلات ہوتی ہیں سر ہمیں بہت مشکلات ہوتی ہے ظاہری بات ہے ہم لوگ روز کے کمانے والے ہیں ہمارے لیے بہت پریشانیاں ہوتی ہیں گھر کا مسئلہ بنتا ہے ظاہری بات ہے تو آمدنی اتنی ہے نہیں ہے بڑے مسئلے مسائل بڑھ جاتے ہیں حالات خراب ہونے کی وجہ سے زیادہ تر ہمارے پہ لوڈ پڑتا ہے اور کسی کا کچھ نہیں ہوتا سارا لوڈ جو ہے وہ صرف غریب عوام پہ پڑتا ہے خالی جو روز کے کمانے والے ہیں ان کے اوپر آج کے حالات کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ آج شہر میں حالات بہتر ہیں تقریباً جو ہے صحیح ہے حالات جو ہے اس ٹائم تو ابھی تک تو صحیح ہے آگے اللہ خیر کرے گا آنٹی یہ بتا دیجیے گا جو ابھی کراچی میں حالات گزرے ہیں آج کچھ قدرے بہتر نظر آ رہے ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کراچی میں حالات بہتر ہونے چاہیے اور اس میں جو ہے جو نقصان ہوتا ہے وہ کن کا ہوتا ہے نقصان عوام کا ہوتا ہے اور کس کا ہوتا ہے حکومت بھی تو نہیں چاہتی ہے کہ ہو یہ لیکن بس سمجھ میں ہی نہیں آتا ہے کہ ابھی تھوڑی دیر امن ہے ابھی تھوڑی دیر میں پتہ چلے گا یہاں فائرنگ ہو رہی ہے یہاں فائرنگ ہو رہی ہے بس عوام ہی زیادہ تر پستی ہے غریب عوام زیادہ یہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہے سب سوچیں بیٹھ کر مل کر کے اس طرح سے کیا ہوگا کچھ بھی نہیں ہوگا عوام کا آج شہر میں تھوڑا سا امن ہے اس کو آپ کیا بس ہم تو یہی دعا کریں گے اسی طرح سے امن و امان رہے سب ہو کے کسی کا کوئی پتہ نہیں چلتا دل کا کہ کس کے دل میں کیا ہے بس ہماری تو یہی دعا ہے کہ اللہ میاں ہمارے ملک کو اپنے امان میں رکھے بس تھینک یو ګران کتونکو څنګه تاسو خلکو خبرې اورېدې چې د ځای کې خلک هم دا غواړي چې په ښار کې کراچي ښار کې امن او امان وي نو د ځای کې دا د معیشت هب ګڼل کېږي د ځای غریب خلکو روزګار دی کاروبار دی او چې کله کراچي ښار کې حالات کړکېجن وي نو دا غریب خلک خپل کورونو پورې میسور دي سره د روټۍ درک نه لګي او د ځای کې چې کوم دی خلکو کاروبار بندي دکانونه بندي نو دې په وجه باندې خلکو ته یو شمېر ستونزې تر مخه وي نن څنګه د کراچي صورتحال دی ګاډي روا دوا دي مارکیټونه کلاو دي خلکو په چهرو باندې خوشحالي ښکاري ولې کراچي ښار کې دا څه کم کله امن وي نو کاروبار هم وي او خلک ځکه خوشحاله ښکاري او خلک دا غواړي چې کراچي ښار کې چې کم دی هغه د امن امان قایم وي حکومت ته پکار دی چې کراچي کې چې کم دی امن امان باندې قابو وساتي رینجر پولیس او نور لا انفورسمنٹ ایجنسیانې چې کم دي هغوی ته د احکامات جاری کړي چې کراچي کې چې کم شرپسنده خلک دي هغوی په خلاف د کاروایي نه وکړي او کراچي ښار د یو ځل بیا رڼاګانو ښار جوړ کړي جی